څه نام یو MMC دا دا ها دا څه هغه دی لیر نه کېږي دا لیر یې روش ډبل کلیک وکړه ها ایډیټ کوو بچیو دیگه نیم پی डी एफ دی نیم څه دی پی डी एफ مو سره بوي که نه هوره درګه دا والا دا کوو بیا پی डी एफ دی ترې ته اټومیټ کوو ها اټومیټ دا کوو ها هاي دا څه چال बैच ये फोल्डर जोड़ो हाँ क्या जोड़ो फोल्डर अंदा और सेंड को हाँ फाइल फाइल सना माय वनन ना टूलबार बल chew began a new project new form बल हाँ दे यो फोल्डर जोड़ो न्यू पर डिस्ट्रो भी जोड़ा को कबीर नामा में कर दी था सही ने دلته یو 200 تصویرونه راوړل چې صرف د کمانډ په وشي که نه وال پیپر 1 2 3 دا ډېر دي ها پیسټ پوه شوې که نه ها روشه فایل کې روشه اټومیټ کې روشه بیچ صحیح دی کوي که نه وي ها دا کوي که نه وي فایل اټومیټ بیچ مو فولډر سکور دی زو تایم څه کا به ډیفالت سیټ کا حکم یو فریم ہوتا سیټ کا ویجټ دی فریم چینل دی ووډ فریم دی کیسټ شیډو څه کوم یو د خواخ یو زره واخله دا صحیح دی ها فولډر دا په کمپلیټ فولډر باندې اپلای کیږي ها څوره فولډر وي لکه دا تو لیدلی د کیمرو ولا ریلونه څه کله کې و باندې کمپلیټ باندې یو فریم و ساره یو ته چوک نشي لګوي وي ته چوک دره لګي شو درې موډي دره د موهنه دي ډیر کنسي وي ته لګي کمپلیټ فولډر دی لکه څوره 35 36 پټون وی کنه ټول ریډیو فولډر ته و چی کنه هغه نو دال دروشي کوم فریم کوم سټایل دغه نه او طرف واخ کی دغه نه صحیح نه فولډر ها فولډر سورس یعنی کوم ځای نه راخلی ته هغه کبیر دی مو صحیح دی ها سیو چې ته شي فولډر دی ها سیو شي چوز ډیسټینیشن په ډیسکټاپ باندې سیو شي دیني کوم سټایل کوم شی اپلای شي دا په ډیسکټاپ یا بل فولډر وته جوړ کاغذ کې د سیو شي صحیح دی ها دا آپشن دي سو یو منټ دا سیو کاو کی کا کنټینیو صحیح دی خپل بربري ته ورکی څه باندې ها سیټینګ خپل کوي ووډ فریم هغه نه وتا غو کنه تو کوم سټایل کړی چې دا سیو کوي ډیسکټاپ باندې جی پی جی کې کوم یو سیو کوي جی پی جی کې سیو واشو غنا یو ته ولا غولو بس صرف کنټینیو کوو نو راتو دار څخه خپل کوي ها جی پی جی کنټینیو څوروي ها چیکا واشوګان چیکا چیک صحیح دی څوره ریل څوره څه طریقه یو ټول باندې پلی کیږي دا ها
دا مو سره و بیچ کې اټومیټ چې و اټومیټ کې بیچ و کریډ ډراپلیټ دا غا دی خدا هغه یو باندې اپلای کیږي چې کوم پی ډی ایف کوم پی ډی ایف فایل دا کله کینګسټن یا کوم هغه څه ته واخلي اول پیری کنه د کوم نه فلش میموري هغه کې هغه د لپاره کوم هیلپ نه وي هغه هیلپ کله تر کاپی کې هغه پی ډی ایف شکل کې پی ډی ایف هغه شکل دی چې هغه ډیر لیکل په لږ سایز کې هغه کې سیږي لکه مثال کے طور پر د قرآن شریف نه دی قرآن شریف پی کیو فایل کې کړی لکه څنګه ټیکسټ ایم اس ورډ فایل دی تقریبا 1 ام بی نه دی غون قرآن شریف 1 ام بی نه دی دروغه کې کام هغه کې وروسته ویلي هغه سپیس ډیر کم نه سی پی ډی ایف یک رپورټ ریډر د کچې ته لیدلی یک رپورټ ریډر کې کوم کور وکي سیو کې پی ډی ایف کې سیو کیږي ها ځکه کله هغه کور باندې ته کومه طریقه دغه نه اپلای کوي ګوره کمانډ هم عادي کنه نو دغه طریقې سره به اپلای کوي خو دې د پی ډی ایف مو سره یخه ودال د پغه کې او ډیلیټ شوی دی ته چې ته لوړلو ایکسټنشن یې شوی پی ډی ایف ها پوښ خوشوي کنه پی ډی ایف نشته کنه یعنی دالته مو سره یخه ودو او سیو کیږي پی ډی ایف ها څنګه به سیو کوي ګوره وته دا تصویر د چی شي کې سیو کوم فایل سیو پی ډی ایف وکسا پی ډی ایف پی ډی دا یو دی کنه پی ایچ डी फोटोशॉप दे पी डी डी पी डी एफ अंदा यो दे बल नष्ट पी डी एफ सही दे सेव ओके دا بیا پرن کې خاصه فوزي ها کوالټي خاصه فوزي پی ډی دا وګوره دا پی ډی اف ته دې د لپاره اوس اکرابوټ ریډر انسټال کړئ چې اکرابوټ ریډر کله اکرابوټ ریډر انسټال کی هغه سره بیا پریو کیږي ها لکه څنګه مو پټون لپاره شي سی ډی سی د لیدلو سی ډی سی ته اوس په چی پوي کوم دا ګوره دا د سی ډی د کوم کې د پریویو شو کوي دا سی ډی سی دا شون یو شکل بو د کوم کې دا شو کوي دا سی ډی سی دی دا اوس ایمیج ویور دی وینډوز هغه کې د 98 د پر به مو سی ډی سی انسټال کوو لکه نیکسټ ټور کې کور کوي د سیر نشته کاواشي او کاواشي کنه او د پر سی ډی سی دا شونی یو اکرابوټ ریډر ای سی ډی سی اون کې هغه کې به چی شيږي پی ډی ایف ته تخی ها صحیح ده دا پی ډی ایف ګوره دغه نه مو امپورټ کوای شو ګوره پی ډی ایف ایمیج چی دا نو ګوره بل نشو اوپن کوي پی ډی ایف نه هاتو ها او چا دې کو کنه تو ګوره بل راخله بل نشي راخسته ها فایل امپورټ پی ډی ایف نور خی صحیح دی او که شوی کیا آل کا به آل شته نه صرف پی ډی ایف کوي ګوره نور ډیسکټاپ نه تصویرونه پرتی کبیر کیا پرتی دي نه یعنی دي کې صرف پی डी एफ کوي اندر سے زدی بنی کوم طور طریقہ اپلائی کوي کریٹ ډراپلیټ کوم یو بو تر خالي کریٹ ډراپلیټ پی डी एफ والا فایل بو تر خالي ها صحیح دی پیګی نه ها دی کی دی کنه override action open commands کله زه open کوم دا شون extension راځي دای مو کله دی ویب سټ دوباره سیو کوو کنه ویب سټ کې مو چو کوم تصویرونه او دوباره دای مو یوز کوو بیا ها صحیح دی ډیجیټ سیریل نمبر یور باندې پوسل لیکل میکل او دوباره یوز کیږي ها هندو ضرورت نشته بس صرف د خپل صرف د ډیسټینیشن او توګه او دالته کوم دی کی او تر نورې بربري د خپل ها د کیو بلا د هغه لپاره ویب پورټو ګیلری لکه څنګه د ویب سټو کې هغه وي تصویرونه کنه دا نه دا ډاونلوډ کوي څنګه ورچوي دا طریقه ده ته دا نه پوښتنه کنه کنډیشنل موډ چینج تا راشه کنډیشنل موډ چینج د بیٹ میف کې کدا لا باوس بیٹ میف کوي سال د بیٹ میف کدا د بیا کې اوکے چیکا اوکے د بیٹ میف شکل شو بل فایل اټومیټ کنډیشنل موډ چینج دا ګری سکیل اوس دالتا ګری سکیل کلر دی لکه یو تصویر باندې مثال کے طور پر بلیک اینڈ وائٹ کای تصویر بلیک اینڈ وائٹ کای او که زه ته انسان نه زه ته انسان د څه طریقه وکړه ته کنډیشنل موډ چینج دا چی شي تا وړه دا اوس ګوره فل هول دا پر جی بی کې دی کنه پوه شوې نن سبا درې کلر یوز کیږي ار جی بی سیم واي لیبارټری کلر دا کې لګ فرق دی سره ها لگ ځنه لګ برایټنس زیات دی ځنه کې کم دی ځنه کې تورواله زیات دی ځنه کې غوځ زیات دی د برایټنس زیات دی ځنه کې کنټراسټ زیات دی ها ګوره دا نه ډاټ لاین دا نه با ډاټ لاین کې ها ګوره بلیک اینڈ وایټ کې کنه چې شي لګ
ایدی سپینوالی زیاد کم صحیح دی ځنه ډرامو کېږي نه تصویرونه ته جوړ کړي داسې ساده وي مختلفو طور طریقې ورته کوي زیات کوي کمایي ده صحیح نه دلته راشه ټول هر طرفه بس کوم پله کوي دا کېږي هلته کېږي دلته کېږي یوه خبره دا انکسونه کوي هغه نه کوي سیو کوي سیو کوی اوکې اوکې لوډ هله څه کله دغه سټایل د سیو کو په بل تصویر یې لګوي بیا کوی شي صحیح که دا له پچینه مې ونې دوباره ورته همدا سټایل راخلي لوډ یې کوه ورباندې راوپانې که صحیح دی اوکې بس همدا پورې نه لګوي ما یې لګوي کینسل ضرورت یې نشته ها همدا شونې آر یو لګوی شي ها سیم وای دلته سیم وای صحیح دی کلر ته کسه سیم وای آر جی بي لاګ فرق دی دا څنګه نیګټ هغه دپاره مشین وي که نه سکینر وي خپل نیګټ دی نیګټ والا دا اوس کومې د کیمرو والا چې دو کوي که نه دا نیګټ دي هغه چې کله هغوی خپل سکینر استر راغلی بټرۍ والا هغه نه وي هغه کې وایي چې کمپیوټر ته لوړ شي بس کمپیوټر کې تورای سپینای زړای شین کوي بس پرنټ کی نیګټ والا تصویر تر نو بیا رنگ نه شي ته په خپل دلته فوټوشاپ کلر کوم اول تیزول دا غشونتی ای لکه مکمل نیګټ تصویر څه دی نیګټ مکمل نیګټ پرنټ کړی دی که صرف نیګټ دی بیل کې دی مکمل نیګټ نیګټ نه څنګه کوي یا بس بیا هغه ته وخت وکنه نیګټ وخت کله تصویري بیا کوي نیګټ به اول په سکین باندې کوي سکین باندې به کوي اغه نه سي بیا د اختر راي کنه ها بیا څه کوي چې سکین یې کوي سکین یې نه بیا څنګه کوي سکین یا کیږي په دې پوه شوي کنډیشنل موډ چینج کنټیکټ شیټ دا لیبرټرۍ کې اوس یوز کېږي نن سبا لکه کله ته ریل ویړې که نه څه دا مو ته سپو که هغه څه څوره 36 نه 36 تصویران د یوه فورسیکس والا کوم سایز وي که نه په هغه باندې وړه ته پرنټ کړي موږ واټ کې پرنټ کړی سکول وخت کې موږ ورباندې لوډ وپړی شنو ورته بیا هغه ورته څه وکړو چې کله موږ پرنټ کولو که نه کمپلیټ یې په یو شیټ باندې وړه غوندې کې شیټ باندې موږ څوره 36 تصویران وړه یې ورته وکړو هغه کې بیا موږ کوم وخته غټول موږ کوم نه وخته وړه کول صحیح دی څنګه دغه نه کوي ها کنټیکټ شیټ ته بروشي دلته بروشي براوز څه کوم یو د کبیر یو دی که نه دا دګې څوره وي شل وي دېرش وي څوره تصویرونه دا وړه په یوه کې دا ګوره وی تی څوره دی 8 دی تیز دی تای 20 کا خپل مانځو کې چھوڑی زیات دی صحیح دی 15 کای څوره تو مرزي مورته کوي هایټ دوره دی که نه دوته 20 کې ده کمای زیتای نه وکړي یا د دې لپاره مو یوز کوو لکه مثال یو غټ تصویر دی که نه هغه مو د شناختي سایز تصویر وباسو شناختي دی پاسپورت سایز دا یې طریقې سره وړه کوي بیا ها ریزولوشن 72 دا به 300 بیا فارم کې پرنټ کیږي ها آر جی بي 372 دا یو ها آر جی بي به تر خلک ریپورت دا زری دا کې لګ سپین وي دا کې لګ اور باندې دا کلر تیز وي دا کې نارمل موډي بالکل څنګه وي ماشونتي ای تو مرزي دی ګری دا کې و ساده وي ها 15 انچ سنټي میټر څوره کې غوړي ها ډاون لکه اول چې کوم تصویري هغه لاندې کی او کوم فرست هغه اول کې لکه دا کوم تصویرون دي کنه ای کبیر والا کی اول تصویر اخیری تصویر اول کوي ته نه به سیریلی کی کراس فرست سا فرست کی سیکنډ تھرد کا داسې صحیح دی کالم څو دي 15 دي څلور غونو سورې تو مرزي صحیح ده شپې غوړي لاس غوړي سوره غوړي سوره زو غوځتای مورا وړکیږي ها رو پیږي ها پوسه لیکل کې یا لیکل سټایل څنګه ایریل وی کومي سایز یې سورې لیکل هم نه پکو بس نه اوکې ول ګوره ما درې تصویرونه ته خپل بربري سورې وی 36 بربري زر بربري سل بربري ها کنه شوي په وګوره دا درې برابر کو انځي بل ټول د په یو شیټ فور 6 باندې تر باسه شي ته کوم غټای کوم لګای ته مرزي صحیح نه څه پوښ وګنه شي پوي خو صحیح
نه فارم کې لکه صورت تصویرونی دا ټول چې بشي پرنټ بشي کانټیکټ شیټ دی ته ها فټ ایمیج ایدی سایز دوره دی کنه زه ته دا شي مثال 200 لکه یو تصویر سایز غاړ دی وړکای یا وړوکی دی غټاوي یو تصویر تو سکین کو تصویر ډیر چې دی هغه دی وړوکی یو دغه نه مسترو دا تصویرونه هدي بیا پروپرټي هغه خرابيږي کلر خرابيږي چې خرابيږي کلر خرابيږي دا نه مکو دي سکیل سره ګډوډي ګوره څوړټي ګوره سترګي کسي سره گاډي واړي شي مخ هغه نه زمو کو نه خبره وي صحیح ده फाइल ऑटोमेट फिट इमेज 200 दे और 300 सही दे सूरत गौड़ी जिताई कमाई ना फिट इमेज दे मल्टी पेज पीडीएफ टू पीएचडी पीडीएफ कुम तस्वीर या चीशी तणो पीएचडी तणो पूछ में दारो हला पीडीएफ फाइल वदी की उधर चूज की कुम दा पीडीएफ थे चीशी ते वड़ा पीएचडी कुम ये फॉर्म दे शाबाश फोटोशॉप वाला दे ओके का नव तो चीशी ते वड़ई हाँ दे रहा हूँ ना चीशी ते वड़ा दा पीडीएफ होता नहीं चाहिए जुड़ पीएचडी इतना जुड़ होगा ना सही है ना पूरा पीडीएफ दलोंदी चाहिए शो पीएचडी इतना जुड़ तो सब कुम ये पीडीएफ इतने कन्वर्ट करवाया शे हाँ पिक्चर पैकेज हाँ दोबारा सेवा की तस्वीर बराबर खाली जिन्हें चाहिए जोड़ा यू तस्वीर वाला पैकेज जोड़ाऊँ गोरा कुमी तरीके से तो प्रण गया था कैलेंडर और मलेंडर की व्याज जो तर पिक्चर पैकेज गोरा दाशुन डबल गौड़ी दाशुनती गौड़ी दाटुल पे वो पेज के प्रिंट की दाशुनती गौड़ी हाँ सही है पेगी दाशुनती गौड़ी मैं कईयों बदसे प्रिंट की दानोर बदसे उसे प्रिंट की हाँ दसे प्रिंट के ऐसे कति तब्दीली डबल क्लिक का यो बल से बदल का पयो फॉर्म की द्वार वास्ता है यो बदसी नोरा बोसा से प्रिंट की मख्तले बल निकले का बल सर वाले बल बल दा टूल स्टाइल दा बच्चे की टूल ए टू जेड हाँ टूल से प्रिंट के पूछ भी और दा वेब गैलरी दा वो भी सुबह लग देता टच